سلام را دوستانو، هغه بحثونه چې اړیکې ورانی کوم دي؟ موږ معمولا کله چې اړیکه جوړو، کله چې اړیکه پیلوو، کله چې اړیکه ساتو، کله چې په یوه اړیکه کې یو، واضح او څرګنده ده چې ګڼ بحثونه او ګڼې خبرې او اترې کوو، یعنی ګڼ په ګڼو بحثونو کې مخکل کېږو، ګڼ بحثونه هم رانه کېږي، کله ښه کله خراب. په هر صورت دغه بحثونه او دا چې په دغو بحثونو کې په دغو خبرو کې یا بحثونو کې کومې د اړیکې ورانوونکې دي، له منځه وړونکې دي او اړیکې ته زیان رسي یا اړیکه تخریبوي، هغه بحثونه کوم دي؟ په دې بحث کې نن په دې اړوند خبرې او بحث لرو دوستان. بله، لومړی هغه بحثونه دي چې په هغه کې ملامتول او ثابتول شروع سي، یا د ملامتۍ او د ثابتونې هڅې پیل سي. یعنی هغه اړیکه چې تاسو پکې مقابل لرئ، ستاسو یا تاسو کوشش کوئ چې مقابل لرئ ملامت کوي، تاسو کوشش کوئ چې مقابل لوري ته ځان ثابت کوئ چې ښه یې، ځان ثابت کوئ چې سلامت یې، او مقابل لرئ ثابت کوئ چې ملامت یې، او دغو بحثو ته زور ورکوئ، دغو بحثو ته دغه بحثونه ډیروئ، پراخوئ. دغه بحثونه د اړیکو د ورانولو او د اړیکو د تخریب بحثونه دي، او ستاسو په اړیکه کې او ستاسو د اړیکې د جوړېدو په برخه کې تاسو سره هیڅ مرسته او کومک نسي کولی. دویم مورد چې غواړم اشاره ورته وکړم د ځان غوښتنې ټاپه وهل دي. آیا په هغه اړیکه چې تاسو یې لرئ، مقابل لوري تاسو ته کله دا ویلی دي چې ته مغرور یې، ته ځان خوښ یې، ته ځان غوښتونکې، ته صرف د ځان په اړه فکر کوې، ته خودخواه یې، ته خودغرض یې، خودمحور یې؟ دا خبرې درته کړې؟ که احیانا دا خبرې درته سوي، نو په دې باندې غوږونه دې خلاص که په دې مورد چې دغه اړیکه او دغه بحث د اړیکې او د اړیکو په ترڅ کې ورانوونکی بحث ده، تخریب کوونکی بحث ده. د اړیکې لپاره او د اړیکې د ژغورنې لپاره له تا سره او ستا د اړیکې د ژغورنې په برخه کې له تا سره هیڅ مرسته او کومک نسي کولی، هیڅ کومک او مرسته نسي لرلی. دریم مورد چې غواړم اشاره ورته وکړم، هغه ته دې ته هڅول کېږي، ته دې ته مجبوره کېږي چې په بحث کې یا د بحث په ترڅ کې یا له یو بحث نه وروسته دا تصمیم نیسي چې د خپل میل خلاف کار وکړي یا خاموشي اختیار کړي. کله چې ستا په اړیکه کې دغسې بحثونه کېږي چې ته د خپل میل خلاف چاره ترسره کړې یا خاموشه پاتې سي، دغه بحث د اړیکې د ورانۍ بحث ده. دا بحث اړیکه ورانۍ، دغه چاره چې د دغه بحث په ترڅ کې رامنځته کېږي، ستا د اړیکې د ورانولو، ستا د اړیکې د شړولو، د له منځه وړلو او تخریب بحث او خبرې دي. څلورم مورد چې غواړم اشاره ورته وکړم دوستانو او له تاسو سره شریک کړم، هغه د ستونزې حل ده. یعنی ته په بحث کې ستونزه حلی نه، له منځه وړې نه، خلکو ته یې وایه. کله چې یو بحث رامنځته کېږي چې په هغه کې او د هغه بحث په ترڅ کې ستونزه نه حل کېږي، ستونزه له منځه نه ځي، بلکې ستونزه صرف یو چا ته ویل کېږي، ستونزه صرف په یو چا وراچول کېږي، په بحث کې صرف یو څوک ملامت کېږي، یو څوک رټل کېږي، یو چا ته صرف جزا ورکول کېږي یا جزا ورته اورول کېږي. دغه بحثونه معمولا اړیکه ورانوي، دغه بحثونه معمولا د اړیکې په رغولو کې، په جوړولو کې او په ښه کولو کې هیڅ ګټه او هیڅ مرسته نسي کولی، او هیڅ ګټه او مرسته هم نسي لرلی او نسي هم لرلی. پنځم مورد چې غواړم دوستانو اشاره وکړم ورته، هغه د زور زیاتی مسله ده، هغه د تاوتریخوالي مسله ده، هغه د استبداد مسله ده. که احیانا
په واریکه کې د زور خبره کده په واریکه کې اړیک نور ذاتی لباس نه لاړه زور ذاتی ته لباس نه لاړه ذاتی حمله او توبریته لباس نه لاړه ذاتی تاوتریخوالی ته وهلو او ټکولو ته لباس نه لاړه نور ذاتی حمله او دفاع ته دغه بس او دغه چاره نور ذاتی د اړیکه په رغاوی کې د اړیکه په غړولو کې جوړولو کې هیڅ مرسته او هیڅ کومک تاسره نسی کوله. زیان لري، تاوان لري او ډیر زر به له منځ ویسي او محو به کی. شپږم مورد او وروستی مورد چې غواړم اشاره ورته وکم هغه د غوږ نیول دي. هغه بحثونه چې په هغه کې غوږ نه نیول کیږي، هغه بحثونه چې په هغه کې درناوی نه کیږي، هغه بحثونه چې په هغه کې آی کنټاکټ یا د سترګو لید نه وي او ته خبرې کوې دی په خپل تلیفون کې کار کوي او یا ته خبرې کوې دی په بله مسله مصروف یا بوختي، دا بحثونه معمولا د اړیکو د رغونې د اړیکو د جوړونې بحثونه نه دي. کاهیانا تاسو په خپل اړیکه کې دغه بحثونه او دغه نښې نښانې او دغه بیلګې چې ما تاسو سره شریکې کړې تاسو یې په خپل اړیکه کې وینئ، دا بحثونه ودروئ، دا بحثونه متوقفه کوي، دا بحثونه نور زیاتي مه کوئ، ځکه چې دغه بحثونه یو هم یوه ذره هم ستاسو د اړیکې په ښه والي کې، ستاسو د اړیکې په جوړوالي کې، ستاسو د اړیکې په خوږوالي او صمیمیوالي کې هیڅ مرسته او ګټه تاسو سره نسی کولای. مننه.